خانه مزه بل تک تم ته اشاره کوم غدا چې زموږ رسول وایي چې افغانستان په سوله کې د پاکستان رول ډېر مهم دی د دې لپاره چې ډېری طالبان په پاکستان کې او اشاره کوي چې که چېرته پاکستان طالبان هم خوشي کوي باید د افغانستان حکومت په تاییدي ویره بیا چېرته ده یو خوانه غواړي چې له پاکستان سره د اوږدمهاله اړیکو سند ولري له بلې خوا هیله ترې کوي بیا هم بېرته ویره ښیي چې نه باید هغه طالبان خوشي نه کړي یعنې پاکستان صادق نه دی که څنګه مکمل اشتباه ده صاحب د ایمن وخت کې کېدل عضر وزارې کول پاکستان ته له سر نه اشتباه ده مرکزیت هم د اوس منځ ته راغلی قطر امریکایانو په د دوه کالو اخرو کې مبدل کړی په هغه پخوانی سعودي مرکز باندې چې د مسلمان نړۍ ته یې کتل قطر سابقا لري افغانستان کې خلکو سره مسلات لري موږ ته په کار ده و چې یو اجماع مو د خلکو د کړې وه خبره مو وکړې وه هغه مرکزیت نه استفاده کړې وه دا چې موږ پاکستان ته په عذرزارۍ ګورو زه به د پاکستان نننی حالت هم درته ښیږم پاکستان ملکی حکومت د کرزي حکومت نه بهتر په فساد اوښته ده بیس لري د چینې ټول په معاملو باندې هلته یې مقیم ته حق ورکوي هلته یې ان پي ته حق ورکوي هلته رئیسانی ته حق ورکوي هلته نواز ته د مفکورې له دغه کمیونه بل یو بل انتخابات ته مخامخ ده په خپله هم د پاکستاني طالبانو سره کافي مشکلات لري که وایو چې یوازې موږ د پاکستان دونه تکړه ده چې موږ ته څلور پنځه بمه ایږدی چې تاسو پروسه کال یو وګورئ پنځه سوه دوه بمه خپل پاکستان کې چاته ده حتی د کوارټر د هارمي تر مخکې هم خو بم ورته وچاودېده نو زموږ اشتباه ده چې خپل خلکو باندې هېڅکله موږ عقیده نه کوو ولې زموږ له بده مرغه سیاسي رهبریت په دا دېرش کالو کې سخت نوکر صفت شوی د چینه که څوک کوم بوجۍ ورته ورکوي همهغې ته منډې وایي یعنی علت یې څه دی چې دوی مثلا تاسو وایئ چې په داخل کې تر هغه سوله ونه لټوي له بهره یې نه شي راوړي دوی بیا هم بهر ته میلان لیوالتیا د دوی دوه درې نقطې لري اول دا ده چې دا خلک بیس نه لري په افغانستان کې دا خلک رابطې نه لري دروازې هم تړلي دي له بده مرغه نه د چین تاسو همدې ښار کې وګورئ که دوه کیلومتري دی خپل وزارت کې ځوان کوي یا دې کې ځوان کوي لارې تړل شوي دي ارتباطات تړل شوي یا د ماما زوی ده یا د کاکا زوی ده یا ډېرې نه د قومې ده اما باډیګارډ هم د خپل چشئې ده او چاپلوسي حلقه په هره دنیا کې رواج ده باډي ګارډ هم ګټې لري زه به د ډېر تر د رئیس جمهور نه نیولې باډي ګارډان نه حتی اشپزان و دروازوانان هم میلیونر شو دا رئیس جمهور ته به مخام هر یو د دوی د کرزي صاحب سپین امرون هم بازار کې چلیږي له ارتباطات دی نه وخت چې یو نظام دونه ځان له خلکو نه لري ګڼي او د خلکو هر واره د خلکو مشکل چی ده په افغانستان کې سرمایه گذاری خلکو په خپله کړي ګورئ دونه نشو کېدلی چې په دغه جایداد چې دولتي و عوض د دې چې دا څو نفره څوره نیولی وه دا نشو کېدلی چې په دې مامور ته دولت باندې حداقل وویشل سي په ځوان طبقې باندې وویشل سي او تاسو ته معلومه د ساختمانی د حساب دو شمېته کاره منځته راوړي بل یو بل نقطه هم ډېر مهمه ده افغانستان کې خارونه و ایمون د کلي تفاوت همیشه و مرم دیرس کاله مخکې ایمون خارونه ډېر ورکوټي و هغه اقلیت باندې و هغه اقلیت هم دونه هوښیار و چې هر رابطه یې ساتله کلي و دی که دا د سړي صاحب ډېر د نږدې کلی د جینه ده مرم وخته چې هلته ته بیا هغه ډول د کابل یې نه و ځان سره دیگه چه پیده دیگه دقیقه تفاوت هم دوی مده نظر ندنی ولی یوازی او قد اساسی بنده گره زبط است واضح احمد افغان حکومت یو دریز بلم اجازه را یو نقطه خلاصه کم در تاسو کلی در افغانستان نن مقایسه که در طالب سر چه تفاوت دی هم اگه پتگی تری هم اگه گیره پیگ دی پیزه وقت هم اگه جماعت تزی کم کمک هم ارتا چی ندک هر غلی را ولی ارتا سوال کرای بچه یا په نوم د طالب یا په نوم د خاش عمر یا په دې باندې بله دا حکومتي برخو کې وګورئ تاسو دا لوی قندار وګورئ کوم غټ قاچاقبر ده چې د حکومت بې له رابطې نه قاچاق کولی سي کوم قراردادی ده چې بې د دوی د ارتباط نه څه کولی سي
That's Rakam Kedelezi, Chio Mulk, Bill Dunyaham Bada that Kulu. دنیاهم په دې لاس کالو کې اول دوه کالو کې داخلي سنست تاسو اشاره درلوده له افغان حکومت وایي چې یو لاس کالو مو په داخل کې مبارزه وکړه نتیجې ته ورسېږي چې مبارزه اوس بهر ته باید چې بهر تر غامکاری ونه کې په ځانګړې توګه ګاونډي هېوادونه پاکستان په افغانستان کې څه چې شي مبارزه دغه طالبان کرزی صاحب یې اوري د حقانی ورور ما په خپله راوړم دې او په دې چې ورسره کېني دغه نورو طالبانو مشرانو د کندهار د مدبر ده حوال هفته کې ورته یوه ډله ولیږله دوی څه وکړل دوه درې فاسد والیان یې راوړل په هغه منطقه کې ښځو ته یې لاس واچو کورو ته یې دوی لاس واچو بیا بی ته یې دوی واړوله مجبور یې کړل په دې باندې بل دغه ځوانانو ته مې یو ریښه وګورئ لاړ سئ ما خبره مه اورئ زه یې د امنیت بندیخانو ته دا ځوانان چې د طالبانو په نامه نه نیول کېږي دا د اتلسو شلو دوه ویشتو نه ډېر دي یولس کاله مخکې ده یولس کلن دا چا مجبوره کړل چې لاړ سئ یو تذکرې باندې تاسو درې نیم زره افغانۍ د عقل رقم کېږي لس چیرې تم کېږي لس چیرې تاخیر دا تاوینو دامو کیگی یعنی که ایمون فساد بل زون مم جانزانی کرائی هر یو دخپل بغام کرد مشران مو ده قوم نو رکل زکر چه یو سا اجندامو چه ده تکنکراتانو ده تعلیمی افتاو چه مو ده پخوانی چپ چه و سوشل دیموکرات وی داو چه ده غم مشر تابه که ده کلو نو رک سی ده چینا نا خلق بطول سرایو سی تقریبا پا بل رقم ده کمونستی مادال بانده هغې کې هم ولې اوس هم کلی مو تش نه ده پاتې که یو څوک وشکه وتلی یو بل سړی ځای نیولی ځکه چې مرم ښارونه کې وګورئ نن سبا تاسو هر نقطه د دې ښار ته چې ګرځئ داسې د یو سړي د کور پښتنه وکړئ څلور دروازې وټکل څوک یې نه پېژني رابطې مو شکولي موږ نشو کېدلی چې په یو ورځ کې بالکل ټول شی مو غربي کړو ډېر ښه شیان مو د افغانستان جټله تاسو په دې اند یاست چې بهرنۍ ریښه نه لري بہرانے ریشہ ہر سوک پر بل چاہتا گوری تجارت کی میں بل نفر در سر رقابت کی کمالی تانا چھے تو اخپل کو روز آتے تخپل دکان اریو سر وگڑی دے گوری نن سبا چوک جائیں گے دے ایران پر لاس در سر جنگی گی دے پاکستان پر لاس مارے میں تانا چھے دے چھے در سر جنگی گی یو ارے خدا ناستا خود بکار دا اور سرہ چھے اور سرہ انہ سر گوری مشکل وائی چھے نشی که دلائی چه ارتباطات جوشی تا افغانستان پا پلاسا ہوا رہ ثابت کری ده مزاری جنگ ده نور سر مبادل سو پا دی بندی چه خلق ارتا آوازه و چولی شده ده پاکتون ده هزاره جنگ داگه خلیلی که نور کردیت نبر که یو کاماله او که دیچینه لان مزاری پا دی قانه کش لاسه اکبتیار سر کنه ده ده شای پا قومی جنگ بدلی پا یا حرکت بندی برتا خبرتا بدلشو نن سبا کری په دې حکومت کې فقط یو نفر تر اوسه پورې یو سمه خبره کړې ده سر دی سابقه و دی دا ماشه شپې هېڅ ورور سله بېل لري یو څه ورکړ نه کېږي یو څه باید ورکړي چې راسي او د دې مینځ دپاره ګورئ د دوی ټول منطق چې بېرته راځئ په یو نقطه باندې سنجول کړي دوی وایي دغه قدرت دغه پیسې دغه امکانات چې زه دې که ملک باندې هر څه راځي که تر څو چې موږ مرو دا مننه